السلام علیکم ګران دوستانو، امید لرم چې ټول برته رو جوړ او خوشاله یاستئ. دوستانو ډېر زیات میسجونه او ډېر زیات کمنټونه کیږي چې موږ ته هغه اپلیکیشن وښایا چې کوم کې موږ پیسې ګټلی شو. که هر یو ملک وي، افغانستان وي، پاکستان وي یا کوم بل هیواد وي، نو داسې اپلیکیشنونه وایي موږ ته وښایي چې هغې کې موږ پیسې وګټلی شو. نو نن هم داسې ویډیو مې درته برابره کړې ده او داسې اپلیکیشن مې درته راوړی دی چې انشاءالله تاسو به ورنه ډېرې افغانۍ وګټلی شئ او خپل سیم کارت ته به یې ورنه لیږلی شئ او بانک ته به هم ورنه لیږلی شئ. نو راځو د ویډیو په طرف باندې. د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې تاسو نه یو کوچنی غوندې د همیشه په شان غوښتنه کوو که چېرته زموږ دا ویډیو ستاسو خوښېږي په ده باندې درسره لایک کوئ، موږ سره خپل نظرونه شریک کړئ او زموږ د یونس ټیک په نامه چینل چې دی دا درسره سبسکرایب کړئ، هغې نه بیا بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، هغې نه بیا آل ووهئ. نن ورځې اپلیکیشن زموږ چې دی دغه funx دی. دا تاسو ګورئ د کې ما خپل اکاونټ هم جوړ کړی دی، اگر چې زه دومره کار پکې کوم هم نه، خو زیاتره انډیوالان او دوستان هغوی پکې ډېر کار کوي او ډېرې پیسې ورنه ګټي. نو دلته زما تقریبا 18 افغانۍ جمع شوي دي او 150 کوینه مې دي چې زه اوس ګورو چې د 150 کوینه دا 100 روپۍ کېږي. نو دې دپاره به تاسو لاړ شئ ریوارډز ته، دلته ریوارډز لیکلی. نو دلته زموږ په اکاونټ کې ټولې 250 افغانۍ جوړېږي. دلته تاسو وګورئ، نو د دغې سره موږ سره 250 افغانۍ جوړېږي. ښه دومره کوین نه موږ ته 250 افغانۍ جوړېږي. دا افغانۍ چې کله 600 ته ورسېږي بیا تاسو دا سیم کارټونو ته لیږلی شئ، او که نه نو 240 ته چې ورسېږي نو بیا دلته تاسو خپل پیپل ته هم دا لیږلی شئ. اگر چې پیپل په افغانستان کې دومره هغه نه لري، خو بیا هم تاسو انلاین خریداري په پیپل نه بیا کولی شئ. که چېرته تاسو غواړئ چې په افغانستان کې پیپل اکاونټ جوړ کړئ نو د هغې په اړه هم موږ یو ویډیو جوړه کړې ده. دغلته به دا بټن راشي، هغه باندې کلیک وکړئ، هغه ویډیو هم در سره وګورئ. او که اوس یې نه ګورئ نو په اخره کې به هم موږ تاسو ته پیپل ویډیو شیر کړو چې څنګه په پیپل کې اکاونټ جوړېږي. خو دې دپاره به تاسو لومړی دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ او بیا په دې کې آی ډي جوړه کړئ. نو راځو مونږه د کې تاسو ته د آی ډي جوړولو طریقه زه ښیم چې دې کې آی ډي څنګه جوړېږي. نو تاسو به راشئ دا funx دا به د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ. که چېرته بیا هم تاسو ته په پلی سټور کې د ده پیدا کول ستونزه وي نو دلته لاندې په ډسکرپشن کې هم ما د لینک ورکړی دی، نو تاسو کولی شئ چې د هغې ځینې هم ډاونلوډ کړئ. نو را به شئ دا به دې ځینې څخه خلاص کړئ، بیا به الاو ووهئ، بیا به الاو ووهئ. دلته به دا فیصدي روانه شي، دا به 100% ته ورسېږي. تاسو ته به د صفحه خلاصه شي. دا دلته که چېرته تاسو غواړئ چې په فیسبوک باندې په دې کې اکاونټ جوړ کړئ نو فیسبوک به ورته ووهئ. که غواړئ چې ګوګل باندې اکاونټ جوړه کړئ نو ګوګل به ورته ووهئ. او که همداسې د موقتي ډول باندې آی ډي جوړوئ نو پلی ایز ا ګیسټ به ورته ووهئ. نو موږ راځو دلته په فیسبوک باندې آی ډي جوړو، راځو فیسبوک ورته ووهو. دلته وګورئ زموږ دا اکاونټ موږ سره کریټ شو. زه دې باندې اواز بندوم، دې ځینې اواز بندېږي. دلته تاسو ګورئ دا مختلف قسمه گیمونه دي او دې کې موږ ته ټاسکونه هم راکوي. ټورنمنټ هم تاسو دلته کولی شئ. ټورنمنټ کې بیا کوینز ګټل کېږي. دغه کوینزونه چې څومره اضافه کېږي دا به بیرته افغانیو ته تبدیلېږي. دا او دې کې ریوارډز دی او دې کې سیټینګ کې تاسو خپل نوم او خپل آی ډي او بیکګراوند میوزیک او دغه شان چینج کولی شئ. لګ آوټ هم کولی شئ. دې نه بل دلته انوایټ کې موږ سره دغه آپشن دي چې موږ انوایټ نه ورته وهو. زموږ دا لینک که زموږ یو انډیوال موږ انوایټ کوو او هغه دغه جوین کوي نو موږ ته څومره افغانۍ راکوي؟ 218. چې یو انډیوال ته موږ دا ولیږو او هغه دا سایټ جوین کړي نو موږ ته 218 افغانۍ راځي. نو دې نه تاسو کولی شئ چې انوایټ فرینډ ورته ووهئ او دې نه دا لینک خپل شیر کولی شئ په واتساپ کې، په همداسې ټیکس کې چې چا ساده میسج کې لیږئ، په ایمیل کې چاته لیږئ او که فیسبوک کې چاته لیږئ. نو را به شئ دلته اوس چاته چې دا لیږئ داسې به دا کلیک پرې وکړئ. نو دلته ورته وایي چې کوم واتساپ کې لیږئ. نو تاسو کولی شئ چې دا مینولي
هم کاپی کړئ دلته په دې باندې کلیک وکړئ او بیا په خپل طبیعت باندې خلکو ته لېږئ. نو تاسو کولی شئ چې هماغه لینک اوس په واتس اپ کې په خپل فیسبوک وال باندې یا په میسنجرو کې یو کس ته او بل کس ته ولېږئ او هغه شیر کړئ. نو هر یو کس چې ستاسو د لینک نه دغه جوین کړي نو تاسو ته به د یو کس په سر باندې 213 افغانۍ راځي. بل په دې کې ښه آپشن دا دی چې تاسو دغه ریفرل کوډ نه دی دا خپل ملګري ته ورکولی شئ، هغه ته به 50,000 کوینز ورځي. نو تاسو کوشش وکړئ چې ملګري کوډ تاسو تنې راواخلئ او خپل کوډ هم ملګري ته ورکړئ چې هغې ته هم 50,000 کوین لاړ شي او تاسو ته هم 50,000 کوین لاړ شي. نو دا به داسې راواخلئ داسې او دا به دې ځنه کاپي ورته ووهئ. نو بیا چې کله هم تاسو ته کوم ملګری خپل کوډ درکړي نو هغه به تاسو راشي دلته به انټر ووهئ او دغه کوډ به دلته ولیکئ. دې ځای کې به کوډ ولیکئ او اوکې به یې کړئ. چې اوکې هم کړئ نو تاسو ته به 50,000 کوینز راشي، دې کې ورسره جمع شي. دا کوینز هم په پیسو باندې بیا وروسته تبدیلیږي. بیا دلته موږ ته ټاسک لیکلی دا ټاسک په دې باندې کلیک کول ته موږ ته مختلف قسمه ټاسکونه راکړي دي چې پلی بیک ریټ فور 150 ټایمز. مطلب دغه گیم چې کوم دی دا 150 ځلې خلاص کا نو تا ته به موږ 100,000 کوینز درکو. همداسې درته وایي چې سپین سلاټس فور 50 ټایم. دلته تاسو ته مختلف قسمه ټاسکونه درکړي چې ورته دا گیم پلی کا یا دا گیم وکا نو تاسو ته به دومره کوینز ملاویږي. نو هغه گیمونه تاسو ته په دغه ځای کې بیا ملاویږي. دا دی هغه گیمونه. نو دغه چارې ټاسک درکړي چې دا گیم پلی کړي نو تاسو کولی شئ دا دې ځنه پلی کړئ او تاسو ته به پیسې راځي. بل چې تاسو کوینز پیدا کوئ نو روزانه دغلته دا سپین درته راځي. دا په دې باندې به کلیک وکړئ دې ځنه به سپین ووهئ نو دلته به تاسو ته دې ځنه هم کوینز راشي. دا وګوره 3,000 کوینز ما دې ځنه هم راغلل. نو چې هر کله تاسو پیسې پکې وګټلې تاسو ته دلته ستاسو دا مقدار ټول ښیي. اوس ما سره د کوینز او د افغانۍ او د هر څه سره ما سره 350 افغانۍ دي. تاسو دلته کتلی شئ. دلته د تاسو پیپل ته هم لیږلی شئ خو پیپل ته هغه وخت کې لیږل کېږي چې تاسو پیسې 240 افغانۍ ته ورسېږي. تاسو دلته انلاین خریداري هم په دې پیسو باندې کولی شئ چې په دې باندې به کلیک وکړئ او دلته مختلف قسمه شیان تاسو درکوي چې تاسو په هم دلته دا اخیستی شئ. پیپل کارټونه دي، د پیپل پیسې هم اخیستی شئ پکې. اوس دا کوم تولید دی، دا کیمره ده، دا هم داسې یو څیز دی، دا ګوګل پلی کارت دی، دا اپل آی ډي کارت دی. نو تاسو په دې طریقه باندې دې ځای کې هم خریدارانې کولی شئ او په دې طریقو باندې تاسو د دې سایډ نه پیسې ګټلی شئ. نو که بیا هم تاسو کومه پوښتنه لرئ د دې اپلیکیشن باره کې یا د نور اپلیکیشنو باره کې یا د موبایل یا د کمپیوټر باره کې تاسو هر رقم ستونزه لرئ یا د سوشل میډیا باره کې تاسو هر رقم ستونزه لرئ نو موږ نه په لاندې کمنټ کې کولی شئ. نور هم په الله باندې سپارم په مخه موخه.